دویم صفت به دی چې په ژوند کې به پردی ښځې ته نه کتل. نو پردی ښځې ته هم خامخا د غم ښادو کې د انسان نظر پې لګي، دا نه چې نه لګي. دا چې څوک نه پاتې کېږي، څوک په بد نظر ورته ګوري، څوک په بد نظر نه ګوري، په ښه نظر ورته ګوري. ټول خلک خو یو شان نه دي. خو یاره ته به بلکل نه کتلې پردی ښځې ته. دو شو. درېیمه څه دي چې کله بالغ شوی دی نو دنه به تکبیر اولا نی فوت شوی. او تکبیر اولا خامخا فوت کېږي. مولانا شهید احمد گنگوهی رحمت الله علیه زمونږ په دارالعلوم دیوبند په د اکابرینو کې ډېر لوی محدث محقق تیر شوی دی. یو ځل څه مسله کې خلکو ګیر که یو جلسې له تلې و دا سلام او ستړي شي، دا سلام او ستړي شي ناشنا خبره ده. بعضې په دې جلسو کې موږ هم خلک ګیر کړي. دومره سلام ستړي مشي جوړ شي هلته کې د مانځه وخت قریبي، هلته کې جنازه مثلا، هلته بل څه مسئله خو خلکو خو عقیدت محبتي، دومره سلام ستړي مشي جوړ شي چې موږ هغه مونځ خو یا خدایه مونځ خرابېږي. یو ځای ته زمونږ یو ډېر لوی عالم دی د صوابۍ د علاقې ډاګی بابا جي، زه هم تللی وم بیان لا، هم تللی چې ما بیان وکړه، خلکو یو لوی غوبل او د سلام او کلام، خو خیر ماته په یو ګوټ کې ځان راوویسته. یا خلکو یې څه شو یو هم ستړي مشي، بل مې که دې خلکو په ستړو مشو واخېستم، خو خدای دې پکې ټول هر یو راته غاړه وتېده. چې رالم یو ځای کې مې باباجي ولیده، ما ورته ویل جي ته مې ورته پرېښود، خو د راووتم. ما ته یو څه پته راته ولګېد چې څه چلو شو؟ مې نه وی خلک را باندې راغوړ شول، یو هم راته غاړه وځي، بل هم راته غاړه وځي، بل هم راته غاړه وځي. وی مې چې مړم کړم، وی اخره کې کټ کې کېدو نه په دیوال یې کټ واړم. مې دې ته مینه وایي، دې ته محبت وایي. یو عالم راته د مفتی صاحب حکایت کو، مفتی فرید صاحب رحمه الله، زمونږ شیخ هم و، زمونږ پیر هم و، زمونږ استاد هم. ډېر زمانې ډېر لوی عالم تېر شوی مفتی صاحب، الله دې په قبر انوار نازل کړي، ډېر مبارک شخصیت. نو یو بل عالم راته د هغه نه حکایت کو، مفتی صاحب وایي چې یو ځای کې خلک راته غاړه وتېدل او ما سره ستړي مشي کول، نو ډېر زیات ګڼو، نو وی شاته مې د هغه یو نه دا ټکې واورېده، یو بل ته وایي چې بیا پې نه ورځو بیا پې نه ورځو. مفتی صاحب ډېر مبارک انسان، هغه داسې خشته غوندې مسکه وکړه او بیا خندل. بهر کیف مولانا شهید احمد گنگوهی رحمت الله علیه فرمایي چې چغې وام چې خلک منځ خرابېږي، منځ خرابېږي پرېمې دی، او خلک را تر غاړه وتېدل. وایي چې ورلمه جمع ولاړه وه، تکبیر تحریم یو رکعت رانه لاړ، منځ خو مې لاندې کړو، یو رکعت لاړ. وی 14 کاله پس رانه تکبیر تحریمه لاړ، 14 کاله پس تکبیر اولا رانه فوت شو. تاسې بزرګان هم زمونږ دارالعلوم دیوبند اکابر، الله دې په قبرونو انوار نازل کړي. خدای ډېر لوی خیر د دارالعلوم دیوبند اکابرونو اخیستی دی چې ته انشاءالله یوه جمعه کې به راته د هغې بیان وکړو. خبره مې دې پورې کوله چې بل صفت به دی چې په دریم صفت چې هغه نه به د بلوغ نه پس په ژوند کې چرته تکبیر اولا نه فوت شوی. څلورم صفت بسي چې سنت خو څه کې چې په ژوند کې به د مازدیګر نه مخکې چې کوم 4 رکعاته مستحب دي دا به هم نه فوت شوی. هغه سړی به زما جنازه کوي. اوهو خلک حیران دي، دا صفت چا کې دی؟ شابه خدای مبخه داسې سړی پیدا کې، جنازه تیاره ده، جنازه کې خلک هم تنګېږي چې زر دې وشي، ګرمي هم پکې وي، رش هم پکې وي، مړی هم زر دفن کول پکار دي. اوس علما سوچ کوي، کوم پیران او مشایخ دي هغوی سوچ کوي چې یاره تهجد خو مونږ خامخا یو ځل نیمه پاتې شوي، تکبیر تحریم هم کله پاتې شوي، انسان د جوړ ناجوړ هم پکې راځي، دا 4 رکعات تر ماسپښین مازدیګر نه مخکې دا هم پاتې شوي. پردی ښځو باندې نظر لګي، په دې غم ښادو کې اکثر خپل پردي لرې نظر لګي، دا به څه کېږي؟ زه درته اواز کوم، خو د رعیت د خلکو کار د تلوار مې ده چې یو پیاله اوبه راوړه، نو ته دومره لیټ شو، دومره نافرماني کې زما خبره نه منې. ښځې راله فاطمه وی نه لور دې نافرمانه نه ده، لور دې ډېره فرمان بردار او نیکه ده. وی ولې ماله اوبه نه راوړي؟ وی د هغې غریبې دغه یو جوړه جامې دي پرتوګ یې شلېدلی دی، هغه کوټه کې ناسته د هغه ځان له پرتوګ ګنډي بربنډه خو دله نشي راتلی، پرتوګ وګنډي نو بیا به راځي نو پیالې اوبه به درته راوړي.
او چې کله وفات کېده بیمار دی 11 زامن دي 11 زامن یو سړی ولا راغی وی عمر ابن عبدالعزیز انصاف دی ونه کو ولی تاسو رانیخ شو ته ډډه والد وی سین صاحب په ونه کو وستانه مخکې چې څومره بادشاہان تیر شوی دي وی ځان په ځای باندې زوی لګولې دی زوی گورنر کړی دی زوی وزیر اعظم کړی دی زوی له ځای ور کړی دی او ستا 11 بچی دی خیر بغواړي د بادشاہ کور کې لوی شو تا یوم پکې گورنر نه کړ یو دې وزیر نه کړ یو دې منصب ور نه کړ دا دې بچو سره خوکړل که بد دی وکړل او تصویر الله او ته وی که زما بچی نیکانی نو اللہ تعالیٰ قرآن شریف کی فرمائی هو یتولی الصالحین خدای به انتظام کوي کہ بچی نیکانی خدای به انتظام کوي روزی دا اللہ په لاس کې ده او که زما نه پس زما بچی بدان پاتې شو نو ما سره د بد بچیړو فکر نشي چې فقیران یو کار خپل کار کوي یو بچی خپل منصب پاتې نه کو لاړ وفات شو نو امام شافعی صاحب لیکلی دي امام شافعی صاحب رحمت اللہ علیہ دا مذہب امام وی ډیر بادشاہان میولیدل چې داغه بچی په کوسو کې خیر غواړي نو وسی په کوسو کې خیر غواړي بچین وسی په جیلونو کې پراته دي ډیر بادشاہان میولید چې بچی 500 باندې 500 شو او دا عمر ابن عبدالعزیز په جون بچی اسه پرې خودل یو له منصب ورنکو او یو لسواله میولیدل چې د خپل زمانه او د خپل وخت د یوې عراقي گورنران پاتې شوی دي بادشاہ کم خدای یادیږي خو کم ډیر خلق دي چې هغه په بادشاہ ته ورسیږي نو بیا د خدای یاد نی بیا د پیسې یادي بیا د دولت یادي اکمی لکه سلطان شمس الدین التمش سلطان صلاح الدین ایوبی رحمه الله محمود غزنوی رحمه الله عمر ابن عبدالعزیز رحمه الله او دارنگی اغین مخی حضرت عمر فاروق والا حضرت ابوبکر صدیق والا او حضرت عثمان والا حضرت علی والا حضرت معاویہ والا حضرت حسن والا رضی اللہ تعالی عنہم خدا کم دی دا کم قلیل ما هم دیر کم دی تو خبر میں دا کولا کہ نیک عمل حضرت ابراہیم ابن ادہم حاصل کا سکون ملاو شو بادشاہ نہیں تو سکون پکی ملاو شو بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا د شپې او ځل منځ کاوه صرف د 2 رکعاتو نتیته او تړه د 2 رکعاتو ولاړه ده اخیر چې په تحیاتو کې نسته بانګي وې سوئی ور خلک وای مونږ په مانځه تنګیږو مونږ چې په مونږ درېږو مونږ وګت شي نو امام تا غمونزم پدې پرې امام ته ملک بڑاس جمع شوی چې ودرېګه سلام وګرځو چې د امام ز برابر کما چې بس پکې ان خطر نو دونه وګ صورت ته پکې شروع کله په یو خپو کله په بل خپو کله په یو کله په بل استاد چرته پکې تلې وې دومره وګ من په لکه بڑاس بلکی جمع کړی امام ته بیبي فاطمه سوي چې بانګي وی الله وی سوال شپه دی وا ایله بیله 2 رکعات منځم پکې وکړه دا اطمینان دی دا زړه سکون دا زړه اطمینان نو نیک عمل زمانو په دنیا کې د نیک عمل یو فائدہ دا چې د زړه اطمینان به پیدا کوي د زړه سکون به پیدا کوي خوشاله بد عمل مال بدر کوي دولت بدر کوي او اطمینان دړه بدینی سکون بدینی خوشاله وکړي نه د شپې بدیم ټینشنی دروازه بدیم ټینشنی د شپې بم په سوچونو کې پرو دروازه هم په سوچونو کې پروت او هر وخت په سوچ او په فکر کې چې خو دا دومره دولت او پیسہ زما خلکو سره او دا براکیو خبره نه کی دا کارخانه مې جوړه کړې ده او دا کارخانه نه سو قبضه نه کی او دا لیبر او دا خلک رانداشیو نه نیسی دا مال مې خرڅ نشي د زمکه مې ده د دنیا فصل میں پکی کرلے دے گھلیو نشی بارانو نشی یر دا غنم میں تش لان نشی یر دا جوارا سے نچی ماتا پاتی شی ار وقت پسوچنو فکرونو کی بپروت ہے اطمینان بنی حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ
چې کله بادشاہ یو سړي د زر اشرفه ورکړي، زر دینار وته وي، دینار ډېر قیمتي سکه د سرو زرو. وی دا به ابو عبیده بن الجراح رضی الله عنه له یوسه د پیغمبر علیه السلام زمانه کې یو مشهور صحابي خو وی چې ولې ورکې نو لږ ورته خوا کې ودرېږه چې دی په دې پیسو څه کوي. وی ښه چې څنګه ورغې ابو عبیده بن الجراح له تیلی ورکا، وی امیر المؤمنین دا راکړی ده چې دا دله ورکا او که د خپل ضرورت یو کینی بس دا رده شوې. هغه وی الحمدلله امیر المؤمنین ته زما سلام وایا او ما قبول کړ. او فوراً یو ویندې ته آواز وکړه فلان کې وینځه ولا راله، دا لس پلان کیله یوسه، دا شل پلان کیله یوسه، دا 50 پلان کیله، دا 10 پلان کیله، دا 2 پلان کیله. تیلی پاغه ځای خیرات کړه. سړی چې لاړ عمر فاروق ته تپوس وکړ رضی الله عنه، وی څه چلو شو؟ وی صاحب قبول یې کړه، دویم درته وی سلام هم در باندې وی، او پیسو سره څه چلو کو؟ وی پاسات خیرات کړی. بل تیلی ډکه کړه د زرو اشرفو. وی دا به معاذ ابن جبل له یوسې رضی الله عنه، دا د حضور پاک بل صحابي دی. تیلی ورکا او بیا خوا کې ورته ودرېږه چې د پیسو سره څه کوي. چې هغه له تیلی ورکړه، هغه هم وینځې ته آواز کړی، دلته راشه. وینځه چې راله یو له ورکوه، دا فلانکي ګاونډي له، دا فلانکي ګاونډي له، دا فلانکي له، دا فلانکي له، دا فلانکي له. چې تیلی په خلاصېدو شو نو ښځې پردې نه پورې غاړه آواز وکړو، وی مونږ لم پکې څه پرېږده که نه، ټولې دې وویشلې. نو چې تیلی وکتل نو اخره کې پکې 2 روپۍ پاتې وې. وینځې له ورکړې، وی ښه دا د کور مالک یې له یو څه. استازی لاړ حضرت عمر فاروق رضی الله عنه ته الوی، وی ورمې کړه، وی څه وې؟ وی ستا سنه وی او د خدای سنه یې وی او سلام یې در باندې وی او قبول یې کړه. وی پیسو سره یې څه چل وکړو؟ وی همغه یې وکړه چې ابو عبیده بن الجراح څه کړي، ټول یې وویشلې. حضرت عمر ورته څه وویل؟ وی قربان او زار د خپل پیغمبر نه. وی صحابه ټول په یو صفت ساتلی دي، صحابه ټول په یو صفت ساتلی دي، یو بل نه دی خبر. هغه صحابي هم ټول خیرات کړو، دم دا ټول خیرات کړو. پیسو باندې خلک څونه خوشالېږي. دولت چې امیر هغه پیسې امیر المؤمنین ته اختیار ده که بیت المال نه چاله ورکړي، هېڅ خبره پکې نشته. دا د بادشاه د مسلمانانو اختیار ده، که هغه خپلو بچو له ورکولې که ځان له ساتل، هېڅ ګناه پکې نشته. صحابو کې مالدار صحابه هم ډېر پاتې شوي دي، مال ګټل څه ګناه نه ده. لیکن د هغوی صفت سکون هغوی ته په پیسه او په دولت کې نه حاصلېده. هغوی ته سکون په دې کې میلاوېده چې پیسه را سره ده، بس خیرات یې که مو خلکو لی ورکړم. زما وروڼو، د نیک عمل یوه فایده دا د زړه اطمینان دی، د زړه سکون. دویمه فایده د نیک عمل څه ده؟ د الله رضا ده. نیک عمل هغې ته وایي چې مونږ یې د الله د منشا مطابق وکړو او مونږ پې رب العالمین راضي کړو، دې ته نیک عمل ویل کېږي. زه په مکه مکرمه کې حرم شریف کې ناست وم، رمضان میاشت وه، د اخري 10 ورځې وې، ډېر زیات رش و. دومره رش به و چې مونږ به د خپل ځای نه پاس یو چې ته طواف له او بیا به راتلو، جانماز به مو پروت او جانماز باندې به خلک ناست و. جانماز به چا محفوظ نشو ساتل، جګړې به هم خلکو سره مونږ ته یې وروړه دا خو زما جانماز دی. نو هغه به وایي دا حرم خو ستا نه دی که نه، دا خو زما دی، ستا ډبل دی، ستا پکې جانماز ولې اچولی؟ یا خدای پاک دی که خو هلکه مونږ دا ځای نیولی دی او دا پکې 2 ورځې کېناستو. نه نه نه، چاره پلار ځای نه دی. هغه به توریان هم کېناستل او پاکستانیان هم او چا باډو ځای. دومره رش و انتهایي. یو وړه سپین ږیری و، داسې ډېر د وجود نه لاغېر و، خشته ښکلی. اوس مې راته هغه منظر یاد دی، د هندستانۍ ټوپۍ په سر کړې وه او خشته ښکلې مزېدارې نرۍ جامې اچولې وې او غریب داسې ته ځان له ځای کته د زیارت ورځ ده، ځای نو. ما سره ملګري یو ملګري ته مې دا بابا ډېر د پوټې غوندې دی، راکوټې غوندې دی او ځای نشته، راځه مونږ یې ځان سره به ځای کړو. نو هغه اواز مو له ورکړه، را مو ځان سره م کېنو، خوشحاله شو. اردو خوان اردوی وې ناستو چې څنګه کېناست دا بابا، نو فوراً قرآن شریف له پاسېده مې ولې قرآن رالی وی او ما ملګري ته وشو قرآن شریف وله راوړ. بابا قرآن شریف راوړ، تلاوت یې کوم. ما دغه لاړ طواف لا وی طواف کوم، مې ښه راځي به دا ځای ته له مونږ نیولې دی بېغمه اوسه. خوشحاله شو. دې بابا مونږ سره زیارت ورځ هم تېره کړه.
جمعې ورځ امرا سره تېره کړه جمعې مونځ چې وشو او دا بابا چې ته ماښام لږ غوندې یو پوټی چې ته بار ډوډۍ له به وتي یا زه پې پوه نه شم چې وتې دی که نه دی خو یو ساعت لږ نو بیا راغی شپې مونږ سره ټوله په عبادت تېره کړه سهار چې جمعې مونځ وشو ما ته وایي چې زه خو ځم مې بابا څه کوې بس بېغمه اوسه دا ستا ځای دی اخري عشره د رمضان ده او دا ستا ځای دی غم یې مه کوه او دلته به ته نه نه وایي زه ځم خپل وطن ته کلي ته مې ته د کوم ځای وي زه د پاکستان یم پاکستان کې د کوم ځای وي زه د کراچۍ یم نو ما یې ولې تاسو په وخت کله راغلی وي پرون راغلی کراچۍ نو مې ته اوس بیا ځې یاره وي چاته وایم ما خو په ما الله دا فضل کړی دی د دې د یوې